ډیر درنه او قدرمن لیدونکو، تاسو وینئ چې د پلازمینې جنتي هوا امنیت او ډاډ نور هم ښایسته کړی ده. دلته الحمدلله ژوند بیخي عادي دی، یوه ستونزه نشته، او د اسلامي امارت مجاهدین هر ځای په چوکونو او هغو ځایونو کې چې هغلته امنیتي پیښې ایجاد کیږي هغلته یې چیک پواینټونه دي او تلاشانی کوي او د خلکو امنیت خوندي کوي. موږ تقریبا نهم بلاک ته راختلي یو، خو د بیا هم الحمدلله د خلکو رش او د امنیت ډاډ بیخي زیات دی.